Scump pe coran, că de ce a plar mi-am timpunit iară de prate, de șarab în prate, de nu scam. A, ne, o tălu că vestă. होटल के पराते خالد خدا وو وو بشان خرسی گی والا ای اور سرا بل اور مقام شوما تلی وی دا ور بشو وی دی واجری دا بیری ونی ما باز اسکا مال خان دغه یاد ای باربیکن یاد ای باربیکن کنا تاو اور بشو بو اور بشو اگر نارمل دی اگر کی نشانی الکحل دی اے دلته تا ته تب خپل تعالی عقل خدای در کړي واجری دلته پیلی پیلی لس پی صدا شل پی صدا تبا ته پوسو کی چیو پی صدا کی مغه حرام په حرام دی الکحل بیا نا خبر سہی دے خو انسان مخ نہ پتہ لگی گلو پکے نہیں فیس کے مخ کے گلو نہیں لگا وائٹنس پکے نہیں فلٹر لگو لگا ما یاد ولی اللہ ز خیر دے بوتل یورپ کے دم رسا جن تیر کڑے چیتا پکیا جا شوی نو ما دیرو کو بیا ما یورپ مستیان شو دا دا پکشتا دا دا ایم دی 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 برو مونږه کو قسم دی فل کاچته نو جتا نه دی دی لمزه کو دا تا چ سن دی ما کو دا جنا کو نه دی کتل تا کو کلیبریشن کیس تا کو کاروبار دی غدی یو لے لیگ یو بل اے را سی وا دی ری د ساحل نو د جری ټول یو یو ټیزا چ وا دی ری چې د چاټی سی یو داندا را ساحل بغټ کایزه چې غن مسوار شیلان دینا زا زا افریقا ور کتر ساحل ته تیار ا دتی وای چوس زا ډر ساحل واچو افریقستان امر دی سایل سیریس ترته مست چیز واچو سیریس زبر نه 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 سیټی سیټی نه و شو کنه کونه سره کوزه لاست ټایم دی چاچو ولی ولا تا سر ودا واتس اپ غ ریکارډینګ پروت یغه وخا دوستانو ته نه نه چاوا ابل زلی چاټی زا چل انده پر دې شاته نه تاسو ماته یو ویډیو را لګلی و تام را لګلی و دم را لګلی ما ډیلیټ کوم مینه کتل تاسو ما سره لګلی و اغا دغا اغا اغا غړچ غړچ وبچ اسکی غړچ غړچ وبچ نه وبچ نه اخله کی چوبس کی ابے اوبو چس کی ہا ڈک ڈک چس کی ولی اغا نتا چھ شکا گرو تختی تختی نہیں پپو والے ویڈیو والا داس چڑے دے کرا دی د بم بم دس روپے والا دتا مخامخ مڑے کی دے گنا کینے شا نہ دتا دیوال تے کینا دیوال پکھنداشی داس چڑے دے قسم نے دل مو ویڈیو ور لے گلے دوستو پرنسے ظالم بچی دی والله.